خب ما تو لازم ما پښتو کې پرابلم ده ما پښتو کې پرابلم نه ده ستا په لار پخین کې پرابلم ده چې څه بچي راوړو کوم مسله یره کنجری بچیا ونه ډمی بچیا وستا په مور کې کېدم ستا د مور غچوره دی زیبا گل سره دا چاو کولا دا که چرگ دا زم نزم مالم سن رازی زبا در که دا اومندم ای دا دا اسلام علیکم ما فیلر کرده ره او دارا تو وچ دا څنګه ښکاری اے د داوود شاه سپری دا څنګه ښکاری اوغه دا لکه د خریق کوس نه د خریق کوس پښان کوره